موتی دیگه برای توانی. ولا دیگه که ما. برگشتی. خودی بگی خب. اوه خکارو. آتی میکنه و کرد دالو کنی چنگری. او خماری استرگی. خماری خودی بس نزنه کسانه. کجا نرازی؟ پاسا تارا. ماتو تو بل پرون یو وای وي ته په خدا وزنه نه دا ما خپل ترور دا نه زه خور سره غپ لا واه Oh,